السلام علیکم مینوالو زیم تاسو نور تاسو مرګره شیر علی خان بشخیل او تاسو ګورې ملکن ٹی وی مرګرو نن بار اندر غلیو دے عمران فرل هوټل دو مالک سره حمید الله خان صاحب سره مونږ نه شو سر وزی مخ کې دلتا د سواد انتظامیه له طرف نه د دې بحرین کالام بلکې د لنډاکی نه په پورته د سه هوټلو د غورځېدو او د غورځولو یو خبره چلیږي چې په هغه کې زموږ د اطلاعاتو مطابق داسې وینا شوې ده چې یاره په 200 فوټو کې چې کوم هوټل دریا سواد ته نږدې دی هغې به غورځولی کېږي او په هغه ځای باندې به آبادي چې کوم دی هغه منی په هغه ځای باندې به آبادي نه کېږي مرګرو دلته دې خلکو ته د هغې نه ډېر زیات مشکلات دي او دوی سره په احتجاج دي او په دې سلسله کې د تېرې یوې هفتې نه د مختلفو ځایونو کې مختلفو ټریک فیډریشنو سره د هوټل انډسټري سره د هوټل اسوسیشن سره د دوی ځای په ځای باندې میټینګونه شروع دي د حمیدالله خان سره ناست یو د دوی نه به تپوسونه کوو چې یاره په دې کې تاسو ته څومره تکلیف دی او تاسو د دې کیسې نه خبرې اولنی تپوس په دوی نه دا کوو چې یاره تاسو د هوټل په کوم وخت کې جوړ کړی دی د دې څو نه یاد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو نوم؟ زما نوم دی حمیدالله د بارین اوسیدونکی یو او د عمران فرل هوټل مالک یم. مونږ دا هوټل جوړ کړی دی په سن 1994 کې او باقی دا دغه د سرکاري د بی پی او آفیس نه مونږ لرې اجازه هم اخیستې او او د ایم بی بی والا نه مې اجازه اخیستې او نقشه باقی دا زموږ نقشه پاس شوې وه او په 2000 کې تقریبا مونږ اسټارټ کړی دی او اوس چې کوم دی دا هوا چلیږي خلک دا وایي چې دا سین غاړې هوټلې چې کومې دي دا غیر قانونی دي او دا چې کومه تجاویزات دي او دا به ورانیږي. نو بیا دا زموږ دا ځمکه چې کوم ده دا دغه ځمکه ده رجسټر ځمکه ده او مونږ په بیه اخیستې ده او د 1974 چې دا رجسټر شوې ده او دا تحصیل کې رجسټر ده آیا مونږ خپل مشرانو دا فاش کوو چې کوم غیر قانوني ځمکې چا نیولې د سرکار یا سیند یا غر یا هر څه بلکل مونږ هم دا غو ملګرتیا کوو چې بلکل دا غلطه ده خو کوم سړي ځمکه اخیستې ده هغه رجسټر ده په ریکارډ ده نو هغه خو د هغه شخصي خپل جایداد دی او توریزان اخیستې دی نو لحاظ ده مونږ خپل مشرانو نه د وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان خپل امپیرګانو امینګانو او خپل کمیشنر صاحب نه هم دا خاص کوو لہٰذا مونږ باندې دا دغه کېږي دا لکه یو ظلم دی مونږ هم دا 15 کسه کار کوي هغه هم غریبانو د هغو کار هم چالو دی زموږ هم لین لکه روان دی پرې اوس چې حکومت دا کار کوي دا لکه مونږ په سوونو نه په زرګونو خلک بېروزګاره کوي او چې خلک بېروزګاره شي پخپله به هغه بیا به سه لکه په غلطه لار باندې به روانېږي او غلط کارونو طرف ته هغه متوجه کېږي نو لہٰذا حکومت دې مهرباني وکړي او په دې باندې نظرثاني دې وکړي او زموږ مشران دي هغه دسې دا قدم نه اوچتی چې مونږ ته پې نقصان رسي او مونږ لکه بېروزګاره کېږو خرابي وکړي نو لہٰذا مونږ د خیبر پختونخوا حکومت نه او د عمران خان وایي چې دا د سیاحت کال مناوومه 2020 نو سیاحت کال پسې مناوئ چې دا هوټل یې غورځوي پوه شي هغه خو وایي چې تاسو د هوټل وس نه رسي تاسو خپل د کورونو سره یو کمره جوړه کوي هغه په دغې ما ورته وایي چې ستاسو روزګار وچلېږي دا غریب ملک دی دلته کې خو ځمکې نشته شبا دلته خو سیند دی او ورسره دا روډ دی او بره غر دی نو 200 فوټه چې شي نو 200 فوټه کې خو زموږ کورونه هم ځي زموږ دوکانونه هم ځي زموږ هوټلې هم ځي هر څه دي نو مونږ دوی بیا بل څه زیات هغه کې مونږ هلته لاړ شو دا ځای به دومره خالي کړو او زموږ سره خو نور څه دغه نشته دی. درګي یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم اعلی تعلیم یافته ټیچنګ سټاف قرآن او دینی تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 03348448728